ها چې تاسو نه یو کوېشن کوم what are the top 3 things you do to stay safe online مطلب دا دی چې تاسو هغه درې څه کارونه کوئ چې تاسو آنلاین ځان سیف وساتئ د ګوتې ټایم در کومه سوچ په وکړئ ښه راځئ انسر ته به که تاسو دا انسر یې ورکړي انټي وایرس visiting only known websites مطلب هغه ویب سایټ ته موږ ځو چې کوم هغه ښیي موږ ته پته وي deleting browsers cookies مطلب په براوزر کې دننه چې کوم کوکیز دي هغه ډیلیټ کوئ changing passwords خیر ما خو څلور ورکړي دي خو زه د کوېشن 3.3 یم والی که تاسو انسر دا یي مطلب دا دی چې تاسو د سره سیکیورټي د سره شته نو ګوګل یو ریپورت راوښکی دی او هغه ریپورت یې د خلکو نه کړی دی او په هغې کې ویلي دي دا ریپورت نیم چې دی no one can hack my mind نو ریپورت چې هغه دا درې کوېشن دا یو کوېشن یې کړی و او دا یې د ایکسپرټ نه کړی دی ورېښه دلته چې دی د ایکسپرټ نه شوی دی او نان ایکسپرټ نه مطلب د سایبر سیکیورټي پروفیشنلز دی کړي دي او د نان سایبر سیکیورټي پروفیشنل کړي دي کوم چې مطلب نان نورمال خلک دی نو بدقسمتي دا ده چې د هغو په انسر کې او د سیکیورټي په انسر کې ډېر زیات فرق دی زه تاسو ته وایم چې دا ویډیو پاس کړئ او هر یو جدا جدا وګورئ صحیح ده دا تور چې دی دا ایکسپرټ والا دی او دا نان ایکسپرټ چې دا سپین دی نو په دې کورس کې به ان شاء الله چې موږ تاسو دې طریقه وښیو چې تاسو به د ایکسپرټ دې سایت ته راشئ او کومه سیکیورټي چې دا هغه به تاسو یوز کړئ نور deleting password and all this بل دې کار وکړئ چې موږ خو په دې کورس کې هر شی داسې 100% نشو کور کولی نو کوشش وکړئ چې دې پبلیکیشن ته لاړ شئ او دا پی ډي اف ډاونلوډ کړئ او وی ګورئ او ان شاء الله چې تاسو وکړو بیا واپس دې سلایډ ته راشئ او تاسو بیا ډیر پوهیږئ نو ستاسو ډیر زیات فرق به راشي چې د نان سیکیورټي پرسن او د ایکسپرټ په اوپینین کې او په ریسپانس کې څومره فرق دی